Assalamu alaikum katunko zem Bilal Khan Shinwari Vlogsna katunko sahar chalur bajiri aw za aw shiryar aw asim rawan yu naran kaganta aw inshallah palara banwaram rakhi ji aw sei activities ji tol badar sara share kom mung saro saifulla gugure video khade ra share kai razai asim bhai sarabam ta su zamela um gaade ruista او کته شه لګه لګه اسمان کې رڼا رااله او بس د خیر لخیجو باره د سیم شینواری او بس تاسو سره میلاو کړ اسلام آباد کې اوسېږي او بس نن موږ له خج غټ چکر راکېنداس له شروع کنا خداوي پر روډ روان شو باراله شروع شو او ناشتې له باول زو او بیا خپل سفر جاری ساتو موږ سره اوسای افتن مرکز لرالو ګورو چې چرته ناشته وکړو کوټه چای تر ورسېدو او خیستا باران پونم شروع ده پراتی او اند خورالی او دینا بعد چای بم رازی بس دا به زر زر خورو بس وزو بخواه شیرو دیر زیاد وگه شپیل ایروال نکه یاد ریکڑا اغم پایی باده پایی تری گولر شو وعلیکم السلام سر کیسے ہو ٹھیک فل کر دو سر اسلام آباد کلا ماشاءاللہ خیستہ پونہ بیا شوری شوا او بس سفرم روان دے مزیدار موسم رہے دلتا کایا متوام کې یو سټاپ واله خلک یې چې لک فرش کګو دا کته شې نورم رو خطه سړی مخ کې روان دي دا په کلی کې رانوتو بالا کوټ طرف روان یو کته شې او لګ دا سکچا لیار دا مین روډ ته به وځو بیا هالو کچین روتو او بس بیا په خشورو شو خو تاسو کته شه ډیره زبردست علاقہ ده کته شه تاسو له شټی ټکم ماشاءالله ډیره خسته نظاره او ویو ده او دا ماشوم هم ډیر ستړی دی نشته اسې مستاب هم سکول ډیر خو خو شکر دی چې ختم شو شیرستا ما ډیر خو ډیر په اساس دروغ بیا Gora. Dear dukan ne la bandi. Baki kola hui. او دا بالاکوټ مشهور پول دی دریای کنهارم بهیږي تونکو کته شي دا ډوي دا سی پیک څه منصوبه ده خدای خبر چې دی پله کله مطلب روډونه دا راځي او دا مخکې ډیم هم جوړیږي ابا مرته وخومه او د ناران دپاره ترکۍ دپاره کارونه شوری دی پس ورتا گوره اینو دولی اوز پنی آگه آم ماشاءالله
کتون کو کته ش ډیر غټ پروجیکټ ول شوری کړي تاسو دینه پایله شاتونه مو کته دا پاس ټنل ده ان پاس روډ جوړ کړ او دلته با ډیم د پارا سپیل د پارا وبجم کګي او ډیر غټ پروجیکټ ول شوری کړي ناران خلکو پارا اه کتون کو بس دا خیری گلیشرز دی او بس دی کی چور واوڈو کنا مخامخ ناران دی او اسیم ډیر خ ډرایو وک قربانی اور کڑے دا پوش خو به ډیر کڑاو او اس مور تنا سی دراب ز درې زل خو بو کڑے یاره شیرو پر یما ناران ډیر آباد شو ہے زو تقریبا سلو 15 کال آباد را لما السلام علیکم میر بھائی څنګه چی ترا وتلې وی السلام علیکم ستیا ترا خپلوان سره خو میلاو شا شنار ته ټیټه ته ګور اور ته کتون کو ناران ته څنګه ور سیدی خطو دام ټیکم نه خو وګی ډیرو التم ناشته کړو اسلام آباد کې اوس دلتم ناشته کو نو دا راجو حقتون کو آواز بمم ناردی ځکه چې هوا لګه تیزه ده او لګم ځان ریفرش کو ډیر نم لګ هودی زودام او چول سویټر وغیرہ ځکه چې خنی ډیر زیاته دی طرف رالو لگ دا سی معمولی شان های کڑو او راس رو سای خیستا نظاری بار دو خوب باندی با مونگا لیوڑو دیر خیستا نظارا ورا جان ساتا خا ولی کدا خو خوزی سنگ فیل کی خوزی حد دار کتایش ہے پڑوی غنی جوڑی دیر خیستا روختو دی طرفا او هو هو ایخی هواگانی امیر راتی چی دی ذکر باندی لگا سی های کنگ کرو او شیرو خوب بس ستڑای کگی نه آب کنه مونگه لگ لگ ستڑی کنو دا سیمې چې ناران کې دا سیل لګي چکر در کومه نن ورځ ځکه ستډیم ډیر یو کنه خو به څه ټیم کړو شپې پس د خپل ضلع رالو او زو روټۍ به خورو پوه شئ لږ چکر مو والې او لږ ورزشم وکړه او بس دای روټۍ شریار راوړه روټۍ ماشاءالله سلاد او سره پلیټونه شابه کارونه کړی زر شئ لگ ریسٹ موکڑا او دای تقریبا اته بجی ناران کی روتو او تاسو ته ناران رشو خو چې خلک راغلی کنه نو دای روان شو ما تا خاموشی ښکاری ډیره او زمخ کې بزو پورو بکر او بازار کې خډیرو ګرځیدو او دای خوراک پکو نو د پنجاب تکا ال کڑائی دلور خوراک را ل ماشاءالله تا ډیر وګه تا جاب تکا هاوس ان کڑائی
چومین زبردست و کڑائی هم زبردست و فرائیڈ رائس یا ایوریجو دایا خواندو بیخی زار که روانیو خوراکر سمکو و پسی دا اوتل تا خورو رو باران شوری شو تاسو با کدائی شای پو ویڈیو که دیر خیست موسم ده او خلق کم بی خو من خو کم خلق خوخی چی رخ دیا خبری کسنگا کسنگا بلکل